یو پاک څښتن په نامه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په تیره برنامه کې موږ او تاسې د زاویې د اندازه کولو له لومړۍ وحید سره اشنا شوو او په نننۍ برنامه کې به انشاءالله د زاویې د اندازه کولو دویم او دریم وحید پیژندو. د زاویې دویم وحید ګیرات او دریم له راډیان څخه عبارت ده. دقت وکړئ، موږ او تاسې لومړی ګیرات پیژندو او ورپسې وروسته بیا راډیان پیژندو. لومړی ګیرات او په ترتیب سره ورپسې راډیان پیژندو. د ګیرات تعریف ته دقت وکړئ. د یو بشپړ دوران 400 برخه له یو ګیرات څخه عبارت ده. د یو بشپړ دوران 400 برخه له یو ګیرات څخه عبارت ده. دا په دې معنا که چیرې موږ او تاسې یو دوران په 400 مساوي برخو باندې ټوټه کړو، یعنې په 400 مساوي برخو باندې ویشو، فقط یوازې له دې څخه یعنې د 4 څخه یوه برخه راواخلو، عبارت ده له یو ګیرات څخه. یو دوران مو په 400 برخو باندې ویشلو، له هغې څخه مو یوازې یوه برخه راوایسته، دې ته ویل کیږي ګیرات. که چیرې یو دوران یعنې یو بشپړ دوران په 400 برخو باندې وویشو، له هغې څخه یوه برخه راواخلو، له ګیرات څخه عبارت ده. د ګیرات اجزاوې له دقیقې ګیرات او ثانیې ګیرات څخه عبارت دي. د ګیرات اجزاوې د دقیقې ګیرات او ثانیې ګیرات څخه عبارت دي. یعنی د ګیرات اجزاوې د څه په نامه یادیږي؟ د دقیقې ګیرات او ثانیې ګیرات په نامه یادیږي. دقت وکړئ، یو ګیرات مساوي کیږي له 100 دقیقو ګیرات سره. یو ګیرات مساوي کیږي له 100 دقیقو ګیرات سره او یوه دقیقه د ګیرات سلمه برخه ده د ګیرات. یوه دقیقه د ګیرات سلمه برخه د ګیرات ده او یوه دقیقه د ګیرات مساوي ده 100 سکنډه له ګیرات سره. او موږ تاسې ویلی شو چې یو سکنډ د ګیرات مساوي کیږي سلمه برخه د دقیقه د ګیرات سره. که چیرې موږ تاسې ګیرات په سکنډ باندې تبدیل کو، په دې ډول یې تبدیلولی شو. دقت وکړئ، یو ګیرات مساوي کیږي له 1000 سکنډه ګیرات سره او یو سکنډ د ګیرات مساوي کیږي
لزرمه برخه د ګیرات سره. په دې ډول لیکلی شو. انشاءالله چې تاسو به د ګیرات له اجزاو سره یو څه اشنا شوي وای. دقت وکئ موږ او تاسو چې د ګیرات د اجزاوې د دقیقې ګیرات او ثانیه ګیرات په نامه یادېږي. یو ګیرات مساوي ده له 100 دقیقو ګیرات سره او یو ګیرات د دقیقه سلمه برخه د چا ده د ګیرات او یو ګیرات دقیقه مساوي ده له 100 سکنډه ګیرات سره او یو سکنډ ګیرات مساوي ده له یو پر سلمې برخې د ګیرات سره. یو ګیرات برابر ده له 1000 سکنډه ګیرات سره او یو سکنډ د ګیرات مساوي ده یعنی یو سکنډ د ګیرات برابر یا مساوي ده له زرمې برخې د ګیرات سره. یعنی که چیرې موږ او تاسې یو ګیرات په 1000 برخو باندې وشو هغې څخه یوه برخه راواخلو نو سکنډ د ګیرات لاسته راځي. بل که چیرې موږ تاسې وغواړو چې د دوی ترمنځ یعنې ګیرات په دقیقه د ګیرات دقیقه ګیرات په ګیرات او یا یې په سکنډ باندې تبدیل کو په څه ډول یې تبدیلولی شو. اړیکې ته دقت وکئ. دا هم په یو دیسره ولرئ چې پوره د ګیرات کې یو دوران مساوي کیږي له 400 ګیراتو سره. یو دوران مساوي کیږي له 400 ګیراتو سره. د دوی ترمنځ اړیکه ده لکه څرنګه مو چې په درجه کې زده کړې وه. یو ځل مکمل دور ده دویم ګیرات ده دریم دقیقه د ګیرات ده دقیقه د ګیرات څلورم سکنډ یا ثانیه د ګیرات ده. که چیرې وغواړو له دور څخه ګیرات ته لاړ شو ضرب 400 کوو په درجه کې موږ او تاسې له 360 سره ضربولو او که چیرې وغواړو له ګیرات څخه دقیقې ته لاړ شو ضرب 100 کوو او په درجه کې موږ او تاسې 80 ضربول اما دلته 100 ضربېږي. که چیرې له دقیقې څخه سکنډ ته وغواړو چې لاړ شو بیا هم ضرب 100 کوو. که چیرې وغواړو له کوچنۍ څخه لوی ته لاړ شو نو تقسیم 100 کوو یعنی سکنډ څخه دقیقې ته راځو تقسیم 100 کوو. بیا هم که وغواړو له دقیقې څخه ګیرات ته راشو تقسیم 100 کوو او که چیرې وغواړو له ګیرات څخه دوران ته راشو نو بیا یې تقسیم 400 باندې کوو او که چیرې له دور څخه ګیرات ته ځو ضرب مو 400 کول. له لوی څخه چې کوچنۍ ته ځو په ترتیب سره ضربېږي. که چیرې وغواړو له کوچنۍ څخه لوی ته لاړ شو نو بیا تقسیمیږي. مثالونو ته دقت وکئ. په دې کې په مفهوم سره سرته رسیږئ. دقت وکړئ. لومړی مثال ته دوه دورانه له څو ګیراتو سره برابر دي. دوه دورانه له څو ګیراتو سره برابر دي. دقت وکئ. دوه دورانه مساوي کیږي یا هیڅ دوران نه لیکو. دوران لیکل ته ضرورت نشته ځکه موږ له دور یعنی کامل دور څخه ګیرات ته ځو. ګیرات یې وختل ده که نه فقط چې کوو 2 ضرب 400 2 ضرب 400 2 ضرب 0 0 2 ضرب 0 0 2 ضرب 4 اتو سره مساوي کیږي.
بل مثال ته دقت وکړئ. درې دورانه له څو ګرادو سره برابر دي. بیا هم یوازې درې ضرب 400 کوو، ځکه موږ ویلي وو چې کله له دور څخه ګراد ته ځو ضرب 400 کوو. که چیرې عدد له صفر سره ضرب کو صفر کېږي، 3 ضرب 4 له 12 سره مساوي کېږي. نو 3 دورانه له څو ګرادو سره برابر دي؟ له 1200 ګرادو سره برابر دي. بل مثال ته دقت وکړئ. 15 دورانه له څو ګرادو سره برابر دي؟ 15 ضرب 400 کوو. 15 که چیرې له صفرو سره ضرب کو بیا هم صفرونه کېږي. 4 ضرب 15 له 100 سره مساوي کېږي. نو 15 دورانه څو ګراده کېږي؟ له 2000 ګرادو سره مساوي کېږي. دقت وکړئ، په دې ډول هم لیکلی شو. 15 دورانه مساوي کېږي. 15 په خپله لیکو، موږ ویلي وو چې یو دوران مساوي کېږي له 400 سره ضرب 400. بیا هم که چیرې عدد په صفر کې ضرب کو صفر کې 4 ضرب 15 له 100 سره مساوي کېږي. بیا هم له 2000 ګرادو سره برابر ده. دقت وکړئ، که چیرې موږ او تاسې ته ګراد راکړی څه ډول په دوران باندې تبدیلوو. دقت وکړئ، 4000 ګراده له څو دورانو سره برابر ده؟ 4000 ګراده له څو دورانو سره برابر ده. دقت وکړئ، 4000 ګراده مساوي کېږي. موږ ویلي وو کله چې ګراد څخه دوران ته راځو تقسیم 400 کوو، یعنې 4000 تقسیم 400 باندې 2 صفر له 2 صفر سره ختمیږي. 4 تقسیم 4 له 1 سره مساوي کېږي. 0 تقسیم 4 له 0 سره مساوي کېږي. نو له څو دورانو سره برابر شو؟ له 10 دورانو سره برابر شو. یو بل مثال ته دقت وکړئ. 800 ګراده له څو دورانو سره مساوي ده؟ دقت کوئ، یوازې موږ او تاسو څه کوو؟ کله چې ګراد څخه دوران ته راځو تقسیم 400 کوو، نو 800 مساوي کېږي 800 تقسیم 400 باندې مساوي کېږي له 2 دورانو سره. نو 800 ګراده مساوي دي له 2 دورانو سره. نورو مثالونو ته دقت وکړئ. د دقیقې ګراد او ثانیې ګراد ترمنځ یا د ګراد ترمنځ څه ډول موږ کولی شو دوی یو بل ته تبدیل کو. دوه ګراده له څو دقیقو د ګراد سره برابر دي؟ 15 ګراده له څو دقیقو د ګراد سره برابر دي؟ یعنی 2 ګراده له څو دقیقې د ګراد سره مساوي کېږي. او بل مثال 15 ګراده له څو دقیقو د ګراد سره مساوي کېږي. اتم مثال ده 800 ګراده 800 دقیقې د ګراد 800 دقیقې د ګراد
لڅو ګرادو سره مساوي کیږي. لومړی مثال ته دقت وکړئ. موږ ویلي کله چې له ګراد څخه دقیقې د ګراد ته ځو ضرب سل کوو، یعنی 200 ګراده مساوي کیږي. 2 ضرب سل مساوي کیږي له 200 سره. دویم مثال ته دقت وکړئ. 15 ګراده مساوي کیږي 15 ضرب سل له 500 سره مساوي ده. دریم مثال ته دقت وکړئ. 800 دقیقه د ګراد 800 دقیقه د ګراد مساوي کیږي کله چې دقیقې څخه ګراد ته ځو تقسیم سل باندې کوو. په دې ډول 800 تقسیم سلو باندې 2 صفر له 2 صفر سره 8 پاتې کیږي. دقیقه په ګراد باندې تبدیل شوله. یو بل مثال ته دقت وکړئ. 1400 دقیقه د ګراد له څو ګرادو سره مساوي ده. کله چې دقیقې ګراد څخه ګراد ته ځو دا ټیټ ده نسبت ګراد ته، نو باید چې تقسیم شي. 1400 دقیقه د ګراد مساوي کیږي 1400 تقسیم په څو باندې سلو باندې 2 صفر له 2 صفر سره له منځه ځي مساوي کیږي له 1400 ګرادو سره. یو بل مثال ته دقت وکړئ. 400 دقیقه د ګراد له څو ګرادو سره مساوي کیږي. په دې ډول یې حلوو. دقت وکړئ. کله چې دقیقه د ګراد څخه ګراد ته ځو تقسیم 400 باندې کوو. 400 ګراده مساوي کیږي 400 تقسیم سلو باندې 2 صفر بیا هم له 2 صفر سره د منځه ځي مساوي کیږي له 4 ګرادو سره. انشاءالله تاسو اوس وکولی شئ ګراد دوران ته دوران ګراد ته ګراد دقیقې ته او دقیقه ګراد ته تبدیل کړئ. بل رزو څه ډول کولی شو د سیکنډ د ګراد ته تبدیل کو. مثالونو ته یې دقت وکړئ. 2000 سیکنډ د ګراد له څو ګرادو سره مساوي کیږي. 2000 سیکنډ د ګراد له څو ګرادو سره مساوي کیږي. کله چې سیکنډ څخه ګراد ته ځو دقیقه د ګراد ته ځو تقسیم سلو باندې کوو. په دې ډول دقت وکړئ. 2000 سیکنډ د ګراد مساوي کیږي 2000 تقسیم سلو باندې 2 صفر له صفر سره د منځه ځي یوازې شل پاتې کیږي. واحدې تبدیلی یعنی سیکنډ د ګراد کله چې تقسیم شي په سلو باندې په ګراد باندې دقیقه د ګراد باندې تبدیلیږي. یو بل مثال ته دقت وکړئ. 10,000 سیکنډ د ګراد له څو دقیقې د ګراد سره مساوي ده. هلته یې دقت وکړئ. یوازې د کوچنۍ څخه چې لوی ته ځو تقسیم سلو باندې کوو. په دې ډول 10,000 تقسیم سلو باندې 2 صفر له 2 صفر سره د منځه ځي یوازې سل پاتې کیږي. واحدې دقیقه د ګراد کې. که چیرې تاسې په ضرب او تقسیم کې مشکل لرئ نو مهرباني وکړئ د ریاضیاتو برنامې وګورئ. په هغې سره مشکلات د منځه انشاءالله تللی شي. ما په طبیعي اعدادو کې د جمع، تفریق، ضرب او تقسیم دپاره جلا جلا برنامې جوړې کړې دي.
هغه دقیق ترکیب کوي انشاءالله چې مشکلات به مو یو څه رقم شي. یو بل مثال ته دقت وکړئ. 200 دقیقې د ګیرات له څو سکند د ګیرات سره مساوي کیږي. دقت وکړئ. کله چې موږ دقیقې د ګیرات څخه سکند د ګیرات ته ځو نو ضرب مساوي کیږي ضرب څو کوو سل. په دې ډول دقت وکړئ 200 ضرب سل. کله مو چې ضرب سل کو نو په چا باندې تبدیلیږي سکند د ګیرات 200 ضرب سل. کچیرې صفر پر هر عدد یا صفر کې ضرب کو بیا هم صفر کېږي. دا صفر که هم ضرب کو بیا هم صفر لاس ته راځي. یو ضرب صفر صفر کېږي بیا هم عدد ضرب صفر صفر کېږي. یو ضرب دوه له دوه سره مساوي کېږي. صفرونه د خپل دا صفرونه هم په ترتیب سره او دوه خپل لاندې راوړو مساوي کېږي له شل زرو سره. مساوي کېږي له شل زرو سکند د ګیرات سره. انشاءالله تاسې اوس وکولی شئ چې واحدات یو بل ته تبدیل کړئ. ځکه دا لومړی برنامې دي د مثلثاتو ډېرې ساده او ډېرې اسانې دي. تاسو کولی شئ چې دا په اسانۍ سره زده کړئ. بل ورځ موږ او تاسې باید راډیان په همدې برنامه کې وپېژندو. دقت وکړئ. راډیان ته د مسایلو د حل دپاره همدا رابطه چې ما درته لیکلې وه دا در سره نوټ کړئ او یاد یې کړئ. انشاءالله هیڅ ډول سوال بیا تاسو نه نشي پاتې کېدلی. بل ورځو له راډیان سره باید بلد شو. راډیان تعریف په دې ډول ده. یو راډیان د هغې مرکزي زاویې پر حواله ده چې د مخامخ قوس اوږدوالی د شعاع له اوږدوالي سره مساوي شي. یو راډیان د هغې مرکزي زاویې پراخوالی ده چې د مخامخ قوس اوږدواله یا طول د شعاع له طول سره برابر شي یا د شعاع له اوږدوالي سره برابر شي. یا د شعاع له اوږدوالي سره مساوي شي. دقت وکړئ. راډیان په دې ډول تعریفولی شو. یو راډیان د هغې مرکزي زاویې پراخوالی ده چې د مخامخ قوس اوږدوالی یا طول د شعاع له اوږدوالي یا طول سره مساوي شي. دقت وکړئ. دا په دې معنا که چیرې موږ او تاسې دایره رسم کو یعنې دا راډیان دا مساوي ده د هغې مرکزي زاویې پراخوالي سره
که دا مرکزي زاویه په تیتا سره وښیو. هغه وختو کله چې د مخامخ قوس اوږدواله یا طولې د شعاع اوږدوالي سره برابر شي، یعنې که چیرې ایس د شعاع یا آر سره مساوي شي نو تیتا مساوي ده له 1 راډیان سره. تیتا مساوي ده له 1 راډیان سره. دقت وکړئ، مخامخ قوس کوم قوس ته ویل کیږي چې د مرکزي زاویې د شعاګانو په واسطه کته شوی، دې ته مخامخ قوس ویل کیږي. دې ته ویل کیږي شعاع. شعاع کومه کرښه ده؟ له هغې کرښې څخه عبارت ده چې د دایرې مرکز د دایرې له محیط سره وصل کی. مرکزي دایره څه ته ویل کیږي؟ مرکزي دایره هغې دایرې ته ویل کیږي. مرکزي زاویه هغې زاویې ته ویل کیږي چې راسي د دایرې په مرکز کې او زولې د دایرې شعاګانې وي. نو چې کله د مرکزي زاویې پراخوالی، هغه وخت د مرکزي زاویې پراخوالی 1 راډیان کیږي کله چې مخامخ قوس د شعاع له اوږدوالي سره برابر شي. په راډیان کې یو دوران مساوي کیږي. دقت وکړئ، یو دوران مساوي کیږي له 2 پای راډیان سره. په راډیان کې یو دوران یعنی یو مکمل دوران څومره کیږي؟ 2 پای راډیان سره. دا پای چې ده دا یو غیر نسبتي عدد ده. دا یو غیر نسبتي عدد ده. ما په ریاضیاتو کې د اعدادو په ډولو کې در پیژندلی ده. پای 2 ډوله قیمتونه اخلي، دا هم په یاد در سره ولرئ. پای 2 ډوله قیمتونه اخلي، یو عددي قیمت ده، دویم زاویه‌یي قیمت ده. عددي قیمت تقریبا 3.14 سره مساوي ده، اما زاویه‌یي قیمت له 180 درجو سره مساوي ده. د زاویې د واحدونو بدلون یو بل ته یعنی څه ډول کولی شو؟ درجه ګراد یا راډیان، راډیاګراد یا درجې ته تبدیل کو. انشاءالله دا په راتلونکي برنامه کې زده کوو. تاسو هم مهرباني وکړئ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څو هره ویډیو تاسو ته په وخت در ورسیږي او ملګرو سره یې هم شریک کړئ تر څو هغوی هم وکولی شي له دې درسونو څخه ګټه واخلي او وکولی شي خپل مشکلات یو څه اندازه راکم کړي. تر راتلونکي برنامې مو پاک خدای سپارم. ښه وخت او ښه مطالعه ولرئ.